د تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. د امر اختیار وزارت چارواکي وایي چې سخ کال په پټول هواد کې 1,000,000 ماشومان ته د پولیو واکسین ورکړل شي. د امر اختیار د مسولانو د وینا په وینا سره سم د پولیو ناروغي د لمنځوړلو لپاره د دغه واکسین 95% اغیزمن ثابت شوی دا او کولای شي چې هغه ماشومان چې پولیو باندې اخته دي او یا هم با وروسته په اخته کېږي د غدي مخنیوي لپاره د غډول واکسینونه مثبت ثابت شي. دوی وایي چې په راتلونکو دریو کلونو کې به دغه ناروغي په مکمل ډول باندې لمنځه یوړل شي. اوس همحاله یو واکسین افغانانو ته په یو ډالر باندې تمامیږي چې د مصارف د نړیوال لوخات خبر کول کیږي. تر دې دمه پورې افغانستان له هغو هیوادونو دریو هیوادونو څخه ده چې د پولیو له برخې څخه ډیر متضرر ده. په ننی بحث کې په د پولیو په واکسین باندې خبرې کوو چې دا به څومره وکولای شي چې ټول افغانستان تر پوښښ لاندې ونیسي. افغانستان څومره متضرر ده په دې برخه کې او څنګه کولای شو چې پولیو مخنیوي وکړو؟ یا ممکن ده چې په راتلونکو دریو کلونو کې د افغانستان کې پولیو له منځه لاړ شي؟ او دې ته څنګه په ټولو صحي خدماتو باندې خبرې کوو څومره صحي خدمات تر دې بریده پورې افغانانو ته رسیږي؟ او د امر روغتیا وزارت کارونه څه ډول دي؟ په بحث کې را سره ډیر قدرمن میلمه ښاغلی احمد جان نعیم د امر روغتیا وزارت مسلکي موین را سره بحث کوي. میلمه ته سره به د مسایل مطرح کړو. نعیم صاحب ډیر خلاص خیر اوسې. خیر اوسې. زه په خپل وار باندې تاسو ته او د تاسو تلویزیون نی شبکې ته د کابل نیوز لیدونکو او اوریدونکو ته خپل سلامونه او هیله وړاندې کوم. سلامات. د دې پولیو پروګرام چې نن شروع کړ څه ډول یو پروګرام دی؟ کده چې لکه معلومات راکړي. نن د امر اختیا وزارت یو نوی واکسین چې هغه البته د پولیو یا د ګزند د ماشومان د ګزند د مریضۍ د مخنیوي لپاره د هغه نه ګټه پورته کیږي. افغانستان معرفي کا په کوم تقسیم اوقات د پروګرام د واکسیناسیون چدی. البته فرق څه د نورو لوبخانه واکسین سره د نوې واکسین مخکې واکسین هغه اوس هم په افغانستان کې موږ دغه نه ګټه پورته کوو او کوم ماشومان چې دی وکال نه ټیټ سن کې قرار لري موږ هغه تدبیقو. هغه دوه ساس کې وو د پولیو واکسین چې دغه سره البته ټول آشنا دي. د نوې واکسین چې معرفي شوی دی هغه په څنګه به ورکول کېږي؟ داسې نه ده چې دی هغه ځای ونیسي. د هغه کوم واکسین چې موږ مخکې ورکول ماشومان لپاره د زرقی دی یا پیچکاری ده ستنلر و د ستنې د طریقه ورکول کېږي. او دا نن د عام روغتیا جلالت ما بو وزیر صاحب ډاکټر صاحب فیروز الدین فیروز دی پلاوه رسمن کاری شروع شو او څو ماشومان ته د واکسین ورکړل شو. او دا په څلور په خو هم په یو محدود تعداد د ولسوالیو کې چالته د واکسین د پوشش ساته ټیټوا او هغه صحیح د دې څنګه چې د واکسین ساسکي ماشومان ته ورکول کېدل دا د ستنې د طریقه هم د ماشومان ته څومره چې موږ لاس رسای پیدا کول او هغه ته تطبیق کېدل. مګر اوس په ملي کچه یعنی په څلور د شولایات کې موږ خپل سی کارکونکو ته اڅوک چې واکسین تطبیقوي هغه ته روزنه ورکړې ده. او دا په څلور د شولایات کې ورسته دي یعنی مسؤلیت تر دا کم عمر ماشومان ته به دا تطبیقي سید مسؤلیت تر دا 200 کې واکسین ورکو تر دې خدا څنګه اصلا افغانستان خو د نړیوال ټولنې سره یو ځای متحد دی چې د پولیو ویروس نور د جهان ورکشي. بدبختانه افغانستان د جمله د هغه درو ملکونو نه دی چې پغې کې پولیو انوزم وجود لري. یعنی پولیو شاید مرض شایع دی چې پغې جمله نه یو نایجیریا او یو پاکستان دی یو افغانستان دی. نایجیریا کې په 2015 کال کې تر اوسه راپور نه دی ورکړ شوی چالته پولیو په ګرځیدو کې وی پولیو ویروس په ګرځیدو کې وی. اما بدبختانه افغانستان او پاکستان کې انوزم دا شته دی. نور پاغي وجه باندې د افغانستان من هيسته یو غړی دی بین المللي ټولنې دا تعهد لري چې په افغانستان کې د دې آینده دوه درې کالو کې
ان شاء الله موږ به د دې ګرځیدنه ته توقف ورکو او د پولیو به د افغانستان ان شاء الله محو کوم. افغانستان کې البته امنیت دومره ښه نه دی، موږ هیله من یو چې امنیت ښه شي او د موږ لاسرسی او یاد خلکو لاسرسی بل شکه د خدمات خدمات پر وړاندې خندونه وجود لري. په دې باندې مفصل خبرې کوو. د دې واکسین چې اوس د سن لار نه تزریق کیږي، څوک یې مصارف ورکوي؟ دا هم د نړیوال ټولنې یا نړیوال صحي د دې مصارف په نامه د گاوی چې ګلوبل الاینس فور واکسین اند ایمونایزیشن چې هغه یو جهانی صندوق دی د واکسین او د دلایز مافیات لپاره، د دې مصارف هغه ورکوي او په همکاري د نړیوال روغتیایي سازمان او د یونیسف چې د ماشومانو اداره ده د ملل متحد او د نورو تمویلونکو مثلا کوئی لکه بانک جهانی دی، یو ایس ای ډی دی، اروپایی ټولنه ده، دوی د مصارف ورکوي. څومره ماشومان به سخت کال واکسین شي د پروګرام لري؟ په حدود 1.2 میلیونه ماشومان چې یو کال نه ټیټ سن کې قرار لري، دا به ان شاء الله ته پوښښ لاندې راشي. فرق مراتبونه ویل چې یعنی څه ضرورت و چې اوس دغه واکسین لپاره پنسته؟ فرق یې دا دی چې کوم څاڅکي چې ماشومان ته ورکول کیږي هغه نو واکسین په نامه د ژوندۍ ویروس دی، هغه ژوندۍ ویروس دی چې هغه ته بیا تغییر ورکړل شوی چې ساعت موزر واقع نشي مګر د مریضی نه جلوګیری وکړي. او دا د ستنې د طریقه چې ورکول کیږي هغه ویروس بیخي وژل شوی دی او دا ماشومان ته چې ورکول کیږي ماشومان ته تر 15% پورې دوی د معافیت ورکوي. او دو ساس کی د عمر معافیت نشوي ورکول؟ هغه دو ساس کی معافیت ورکولای شي. اصلا د پولیو مریضی د واکسین ویروس اصلا درې ډوله دی، چې اول ډول یې د دوام دریم په ټایپ 1 ټایپ 2 ټایپ 3 باندې دیږي. ټایپ 3 بخي په دنیا کې محو شوی دی، هغه وجود نه لري. دوهم ټایپ په بازو د مملکتونو کې چیرته پولیو او هلته هم اوس دغه راپور نشته دی، اما موږ بیا هم د احتیاط په خاطر باندې امدا د اول نو او دوهم نو واکسین د خولې د چاسکو د طریقه ورکول کیږي چې دا دوه پکېږي. او د غیر فعال شوی ویروس چې په شکل د زرقی واکسین یا د ستنې د طریقه ورکول کیږي دا بیا دا ټول ته پوښښ لاندې نیسي، دا درې نه ټول ته پوښښ او یو ځل ورکول کیږي. بل څاڅکي چې دی هغه درې دورې ورکول کیږي، حتی نورو کمپاینو کې هم باید دغه استفاده وشي، مګر داستانه چې یو ځل ولګي بیا دوهم ور پلاته ضرورت بیا نو هغه څاڅکو واکسین تم ضرورت نشته. خو اصلا جهانی د ټول نړۍ په دې نظر باندې دا چې تر 2013 پورې باید پولیو د نړۍ د مخ نه محو شي. نور د هغه خاطر د دې لپاره چې پولیو محو کیږي بیا د ژوندۍ واکسینې چې تاسو کړي د بیخي د حمله لري کیږي د منځزي او بل اخره زایبه د زرقی یا د ستنې د طریقه واکسین نسی. په هغه خاطر باندې افغانستان په دواړو چون موږ داسې د ستنې د طریقه د یو روزل شوی سی کارمن ته ضرورت لري، نه یو داو طلب تلکه چې څاڅ کې د طالبانو د طریقه کېدل. نور پاغي خاطر باندې چون موږ شاید ونه شو کولای د نامنې د لحاظه یا بعض نور ستونزو د لحاظه چې ټول تر رسیدګي کو پاغي خاطر د دواړه همزمان مکتبی ایو او کله چې د سټه دی پوشش سټه دی پوشش د هغه واکسینونه چې مناسب ماشومان ته ورکول کیږي هغه لوړ ازي بیا موږ د کمپاینونه وزو او بل اخره دا څاڅکي هم نور قابل د استفادې بنوي. سید او دا په ټول عمر کې یو ځل چې دغه واکسین ورته ورکړل شي نور د پولیو میکروب یا وایروس هغه انسان ته سرایت نشي بیا سرایت نشي کولای که سرایت میکروب وجود ته ور هم شي باعث د مریضی نه کیږي. سید کارکونکو ستونزه یو ده چې کارکونکو ورته روزل شوی دي کنه خو مخ کلاغه نه تاسو ویل چې افغانستان د دریو هغه هیوادونو نه ده چې پولیو له خوانه متضرر شوی ده. دا درې ټایپ چې تاسو یاد کړل کوم ټایپ اوس په افغانستان کې؟ افغانستان کې فعلا اول ټایپ دی، دا دوم ټایپ راپور نه دی ورکړل شوی.
کله چې د درې متواتر کالو لپاره د یو واکسین ګرځیدنه په یو ملک راپور ور نه کړل شي، یو هغه ته ویل شي دا توقف یې نور وکړل، نو سایکل پوره شوی دی سایکل، مګر د اول ټایپ یې انوزم په گردش کې دی په پاکستان افغانستان کې. خد څو پیښې ثبت شوې دي؟ دا تر اوسه پورې په 2015 کال کې چې دا سخت کال دی نه پیښې ثبت شوې دي. البته د زیاتره د نام نه ولایتونه لکه فراه، نیمروز او د قندار او جلال آباد د دې ځایونه گزارش ورکړ شوی. په حساب شو تاسو ټول افغانستان کور کوي، ټول افغانستان تر پوښښ لاندې نیسئ؟ موږ ټول افغانستان تر پوښښ لاندې نیسو، څلور دیرش ولایتونه د افغانستان. او په کافي اندازه کارکونکي ورته روزل شوي دي؟ په کافي اندازه کارکونکي ورته روزل شوي دي او په کافي اندازه باندې واکسین لرو. دا ان شاء الله په دې کې کوم کمی نشته دي. موږ هیله من یو چې امنیت نور ورځ په ورځ ښه شي. او کله یعنی مطمئن یاست چې ټول ولایت ته به دغه واکسین ورسول شي؟ ځکه نام نه خو یو جدي ستونزه ده. موږ ټول ولایت ته د واکسین رسوو، موږ ټول د سیهي مرکزو ته کوم فعال مرکزونه چې لرو هغه ته موږ واکسین رسوو په کافي اندازه لرو او همیشه موږ رسولي دي. نو بیا نام نه خند نه دي؟ نام نه خند دي. نام نه چیرته خند کیږي؟ چالتہ خلق مثلا په یو ساحه کې البته جنگی د جنگ په ساحه کې خلک نشي کولای چې یا مکتب ته لاړ شي یا مثلا سی مراکز ته لاړ شي، په هغه خاطر باندې به له رسای کم وي. اما واکسینونه په ټولو سی مراکزو کې نشي. مخالفین مزاحمت کوي د واکسین پروسې ته؟ کله کله داسې ویل کېږي مخالفین له دې مسلې سره ډېر حساسیت نه لري او اجازه ورکوي. کله کله د ستونزې را مخته کېږي، مګر په افغانستان کې خوشبختانه چې که څه مخالفین د دولت دي هم البته حکومت افغانستان د صحی خدماتو په ارزښت باندې دوی پیږي او معمولا مزاین مت نکوي او هیلم دې ټولو نم داده چې صحی کارکونکو نه دوی هم همیشه خپل حمایت ولري، ځکه صحی کارکونکو کې دوی سیاسي کار نه کوي بلکې د خلکو لپاره صحی خدمات ارزښت کوي، د ناروغانو په تداوی کې په معالجه کې دوی زحمت په سپاغي خاطر باندې مهم هم دا چې د روغتیاي مسایل یا روغتیاي خدمات له سیاسي توب نه راوبه سودا حسم روانه ده چې د سیاسي رنگ ورنکړل شي. موږ همیشه دا کوشش کړی دی چې صحی مراکز چي دي، صحی کارکونکو چي دي، د ټولو مریضانو په خدمت کې دي. نور د نه پیژنې چې د مخالف دی او که د طرفدار دی حکومت دی او که هر څوک ویش په نامه د مریض، موږ رسیدګي کوو. د کارکونکو مو چورته روزلې دي د هم دغه داوطلب کارکونکو چې د پولیو د وساس کې ماشومان ته ورکول کدا ډاکټران دي متیا د دې سیمه مراکز او کارکونکو دي. د البته داوطلبان نه دي، داوطلبان معمولا په د کلیو نه وي او هغه حتمی نه ده چې دوی صحی کارکونکي به هم دغه کور په کور ګرځي که به خلک مراجعه کوي صحی مرکزونه؟ دوی خلک په صحی مرکزو ته مراجعه کوي او هلته هم تطبیقي کې او په زمین کې دوی بزی جمعاتو ته او کلو ته بزی کمپاینو کله چې کمپاینونه ترسره کیږي او یا هم کله اصلا د واکسین ماشوم چې کله د څوارلسو هفتو شي یا د درې نیمو میاشتو شي یا د دریم دوز دی هغه کوم د استنی د طریقه هغه واکسین هم دی په نامه د ډی پی ټی چې هغه د شنې توخلې او د تیتانوس د مایند او د نویزی د لو ماشومانو او د لپاره د هغه واکسین سره یو ځای ورکول کیږي او دا واکسین بل خواله ایده ده چې د نورو واکسینو سره یو ځای او یا تنها هم کور کل شي، هیڅ کوم اثر نه پیلري، جانبي عوارض نه لري. یا د واکسینونو د جملې نه ډیر مسون واکسین چدی هم د پنامه د آی پی وی یا د نوای واکسین دی چې د ستنې د طریقې موږ سي د آی پی واکسین. نور د واکسین په برخه کې خدمات سره ډول دي، یعنی لکه نور نړۍ کې چې ځینې مرزونه مثلا تیتانوس ته تاسو اشاره وکړه، پولیو دا یا نور مسایل دي، دې مخنیوي لپاره موږ ټول واکسینونه لکه نور نړۍ شي تطبیقې موږ هم د عمره امکانات ورته موږ bale موږ تقریبا د نور نړۍ په کچه باندې امکانات ورته لرو، اما بعضي واکسین نه نوز نه دي معرفي شي چې دغه د معرفي په خاطر باندې د امریکا روغتیا وزارت
انکشافي همکارانو سره او د کوم څوک چې د پیسې ورکوي دغه سره بحثونه روان دي. او د کوم واکسینونه دي معرفي شوی افغانستان کې؟ مثلا د اصالات د مخنیوي لپاره هغه به ډیر ژر معرفي شي. د 2014 کال کې د امر اختیار وزارت پلان لري چې هغه هم په خیر سره معرفي کی. هغه یو مثال وو خو داسې نور نوي واکسینونه چې راځي دنیا ته، خو البته افغانستان د مالي لحاظ د هغې توان نه لري. بیا هم کله چې معرفي کیږي د جهاني صندوق د واکسین لپاره هغوی د بېوزله او د پرمختیا په حال د هیوادو سره هغوی مرستې کوي، د هغوی سره همیشه په تماس. واکسین څومره ضرور دی؟ یعنی د ناروغیو د مخنیوي لپاره څومره اړین بولي؟ مثلا ته اصالات واکسین یادونه وکړه، یا دغه نوي واکسینونه چې راشي څومره به دغه د ناروغیو کچه راټیټه کړي؟ د ناروغیو کچه خو په مجموعي توګه اسه دقیق شاید زه ونه شم کولای تاسو ته وایم، مګر د واکسینونو په واسطه باندې د تنفسی امراضو کوم کچا شده تقریبا 10 سلنه کمیږي. نور دا یو ډیر لوړه کچا ده چې مثلا په دې اندازه سړی وکولای شي د ناروغیو کچا راټیټه کی، او ډیر زیات مؤثر دی او په ټول جهان کې د دې مؤثریت ثابت شوی. صحیح موین صاحب، موقع مساعده شوی د واکسین نه کورا خو ته په صحیح خدماتو باندې خبرې راته وکړي. صحیح خدمات څومره افغانانو ته رسیږي، یا تر کومه بریده پورې ستونزې چیرته دي؟ کوم صحیح خدمات نه رسیږي؟ د لرې پرتې سیمې په خصوص هغه سیمې چې نام نه دي، هلته صحیح خدمات کوي چې صفر دي هم به موږ سمه خبره کړي. خو د صفر په قسمت کې شاید زه زیات موافق نه وم تاسو سره، مګر اکثریت ولایت په ټولو په څلور دېرش ولایت کې د امر اختیار وزارت د تمویلونکو په کومک باندې البته موږ روغتیایي خدمات وړاندې کوو. او بعضی ساحو کې مثلا کله ناکله هلته یا جنگ واقع کیږي یا کومه بله خبره یې سی مراکز تړل کیږي. مثلا په دې اخیره کې موږ د ننګرهار د ولایت نه راپور لرو چې هلته څو صحي مرکز تړل شوي دي، او هغه موږ هڅې روانې دي د ټولنې د مشرانو سپینګیرو مخاورو د طریقه چې موږ کوشش وکړو هغه بیرته خلاص شي. او بعض ساحو کې خلک لاسرسی ځکه نه لري چې هلته یو خو کور کې مثلا میندو ته یا ښځینه وو ته شاید اجازه ورنه کړی شي، نور هغه ډیره مشکله ده چې مثلا موږ په سیمه مرکزه خدمات نه وړاندې کیږي. دا اجازه به ورکړي مثلا مثال د ولایتونو په کابل کې ډیر د ناروغانو غنه غونه ده، د کابل پر روغتونونو باندې ډیر غنه غونه ده ناروغانو. یو دلیل هم همدا ده چې هلته صحي خدمات نه ارزه کیږي، صحي خدمات نشته. په بسته ولایت کې داسې بیلګې شته، بخښنه ډیر غواړم، داسې ولایتونو موږ بیلګې لرو چې هلته د عامه روغتیا ریاست شته، روغتونونه شته، خو ډاکټر پکې وجود نه لري. یا که ډاکټر موجود ولري داسې ډاکټر نه ده چې واقعا په سم ډول سره دغه صحي خدمات وړاندې. زه در سره منم چې په کابل کې مریضان زیات دي، دغه دلایل خو زه تاسو ته ارز کوم. یو دا چې په خپل کابل نام خدا نفوس به حد زیات ده، د خبر نه کو د ولایت هم وایم دغه تم رازمه. دوهم ده چې په سالسی خدمات ورته وای، یعنی ډیر زیات تخصصي خدمات وي، هغه متاسفانه په هغه کې څه کمبوتات شته دي. د امر په خاطر هم یو تعداد موږ تاسو ډیر زیات هېد او ادوال زی نور ملکونه ته د تداوی په خاطر باندې، او یو تعداد چې په ولایاتو کې هغه نه تداوی کیږي هغه دلته راځي کابل ته. په ولایاتو کې په اکثرو کې اکثرو ځایونو کې موږ خبره به دوي چې سړی د مستند خبره وکړي، بیا هغه ښه سړی کولای شي ځواب ووایي. بعضو ځایونو کې موږ ستونزې لرو، خصوصا د ښځینه سی کارکوونکو یا متخصصینو چې په بعضو ولایت کې متاسفانه د خپل د ولایت نه نشته دي. مثلا د قندوز ولایت به زه مثال درکم، قندوز ولایت کې جنگ وشو، کوم څوک چې د قندوز دی هغه عملته پاتې دي، څوک چې د نور ولایت هغه ټول ته ولاړل. نور هلته کله چې په خپل د ولایت نه پرسونل پیدا نشي، په هغه کې واستون زوی،
او د هغه ځای لپاره د ډاکټرانو روزل د عام روغتیا وزارت کار نه دی او موږ حتی حاضر دي ته یو چې دوه چنده درې چنده څلور چنده د نورو ځایونو د ماشونه ورته ورکو د خلکو نه موږ غوښتنه کړې ده د وکیل صاحبانو نه هغه همکاري موږ غوښتې ده هر چیرته چې پیدا کړې ده موږ په ډیر جګ معاش باندې هلته ورته پیدا کړې ده ډاکټر مو یا زنانه ډاکټر یا مردانه موږ زیات امکانات تاسو به کنه وانه تاسو د مستند خبر وکړه چې مستند باید ویل شي جزره کې موږ دغه د خپل ولایت خبر درته وکړو د ولسوالۍ کې چلته ډیر ولسوالۍ دي چلته صحیح خدمات نشته قطعاً ډاکټر نشته مثلا د پکتیکا ډیر مثلا خیرکوټ ولسوالۍ ده مثلا اومنه ولسوالۍ ده مثلا وازخوا ولسوالۍ ده مثلا یحیی خیل ولسوالۍ ده دغه ولسوالۍ دي چې لري پرتی دي هلته د عام روغتیا اغه مجرب ډاکټر هلته شنو لري حتی د ولایت خبر از درته کوم په ولایت کې موږ روختون لرو اما ډیر عادي مریضان هلته نشي کور کېدلی اگر ازي مجبور دي کابل ته مراجعه وکړي کابل ته راشي یعنی بحث مده ده چې واقعا ځین مسائل خو په کار نه ده چې خلګو نه ولس نه پټ شي د خدمات نشته د یو وخت بله پکتیکا ته از په خپل تللایم او پکتیکا کې د مخکې وختونو کې هغه په ز په دوه یمو ناتیاوم ناوی یم کال کې د هغه وختو خبرې کوم هغه وخت ما د موسات سره کار کوي غیر حکومتي الته لاړلو په پکتیکا کې موږ یو باسواده نفر په هغه وخت کې نشوي پیدا کولای چې واکسیناتور یې ونیسو چې دستنې ولګي نور ډاکټر او قابله او نرس خو د پدې معنی دا پدې معنی چې چلته به سواده با سواده سړی نشته نو به ډاکټر روانست او به دغه ته سي خدمات روانست ما درته وي ما درته وي چې موږ په څومره امکانات موږ برابر او تاسو ډاکټر معرفي کې د هر چیرته چې تاسو کوي زه درته مقررم موږ هلې ځلې خپل کړی دي ډاکټرانو روزنه د عام روغتیا وزارت کار نه ده د وزارت تحصیلات عالی کار ده اما تاسو نفر موږ هلته د نرسانو مکتب جوړ کړی ده د قابلو مکتب مو جوړ کړی دی هغه دواړه زنانه دي هغه موږ ورته روز هغه د موږ په خپل چون د موږ کار ده موږ په دې جدي کار کړی دی نرس او قابله خو د ډاکټر کار نشي کولای نه نه زه در سره منه ما نور هغه تاسو د وزارت تحصیلات راغلی راو وړي دا نه وایي چې بیکاری ده کنه اوس په افغانستان کې بیکاری ده ډاکټر صاحبان چې دغه په کابل کې راټول شوی دی ولی د زمينه نور ته مساعدي چې د دې واسطه ول شي نورستان ته د واسطه ول شي د بدخشان ته واسطه ول شي په بامیانو کې موږ یو پیښه لرو چې خپل یو چا عملیات کړی و هغه ناسې ګندل یعنی دا واقعا موږ په وشتم پیړی کې ژوند کو او په دغه اندازې باندې سي خدمات نه لرو کانات ما درته ما موږ ورته برابر وو موږ هله زلې کوو اما تاسو باید موږ سره همکاري وکړئ مثلا د پکتیکا ولایت ما د پکتیکا ولایت د وکیل صاحبان سره د خلکو سره نمائندگان راغلی وو دلته کابل ته اما دا دند تاسو ده جناب موین صاحب چې تاسو ډاکټر واسطه وي یالته تاسو تشکیل لري یالته تاسو روختون لري یو دا دند مونږ د چالت باید سټاف هغه خدماتي سټاف باید دلته واسطه ول شي دا چې نه پیدا کیږي دا فکر کوي چې تاسو داسې ویل شي چې نه د موږ مسولیت نه درنه پیدا نه د موږ مسولیت ده ته څومره چې امکانات لري امکانات نه چې به هر وی هم خزان نشو کولای چې مثلا ټوټه ټوټه کو وای وایسته ولات ته موږ ټول امکانات ورته برابر وو نفر نه اوس په کافي اندازه ډاکټر شته اوس په دې کابل کې خو په کافي اندازه د ډاکټران ول ناسول کې ولایت ته دغه ډاکټران چې نوې فارغيږي د ډاکټران چې تخصص نه راوتلی دي د ډاکټران ول ناسول کې ولایت ته د عام روغتیا وزارت په دې باندې کار کړی دی په تور د خدمتي مونږ لګلې دي بس ځایونه ته خدمتي لګلې دي موسسات مو مجبور کړی دي چې هغه پیدا کړي هله زل روان دي په دې باندې یعنی کومه تاسو مقایسه کو زموږ هواد د غونډو هوادونو سره د مثلا د پاکستان سره مقایسه کو موخه د پاکستان ډیر شاته یو غیر صحیح خدمات خپل هر باندې خپل هر کلی خپل هر گذر تر رسول دي موږ دا کار نه دا کړی پاکستان بیا 15 د شکل جنگ هم نه دا تیر کړی افغانستان کې دا ډیره مشکله ده او په 15 شکل جنگ په مقابل کې موږ ته بیخي ډیر امکانات پدې دي ارس کولونه کړی تر شول په کافي اندازه پیسې په دې هواد کې شتون درلوده استفاده ډیر کلینیکونه مو جوړ کړی ډیر خلک مو روزل دي تاسو د دوی د وژلو د خرابولو مخنیوي وکړي ان شاء الله موږ به تغیر نه مخکې شو نه کته سوې چې د جګړې مسله د جګړې مسله په افغانستان کې بل شک جګړه ده ما د پاکستان ته دومره امکانات نه دی ورکړل شوی نړیوال دومره مرسته ورسره نه کړل لکه زموږ له هوا سره چې کړل دین ول استفاده وکړي د افغانستان او د پاکستان اقتصاد تاسو کولای شئ مقایسه کوي او خپل تاسو د اقتصاد مسله نه نړیوال مرسته خو نه نشو مقایسه کولای کوم نړیوال مرسته چې افغانستان سره وشول یا خپل پاکستان سره نه دي شي د پاکستان هم هغه خپل عیادت لري
دلته هیڅوک نه ټاکس ورکوي نه مالیه ورکوي نه شای ورکوي نو ټول دغه بهرنۍ نه چې دا مفت او رایگان ول دینه استفاده و نه کړل نو اوس بیا د ټاکس مثلا موږ استفاده کړی موږ استفاده کړی دا موږ د مړینې کاچا په لاسو کالو کې تقریبا د دوه یو وخت یوم کال نه تر اته نه اته یوم کال پورې ته نه اته یوم کال پورې د یو زره شپږسوه مو د میند مړینې کاچا چې په هر سلو زرو کې دی د ولادتو کې دی درې سوه وویشت تر سوالې ده دومره لاسته راوړنې په هیڅ ځای د دنیا کې ریکارډ مننه مینسپ اما اوس هم داسې پېښه شته چې ډېر د اوس هم ډېره لوړه ده د اوس هم د مړینې کچه په افغانستان کې بے نهایت زیاته لوړه ده دا د دې معنی نه لري چې دا بس خلاص نور موږ کار تمام شو سلامت زه فکر کوم نورو کارو ته ضرورت لري او هغه باندې د امیر روغتیا وزارت کار کوي سلامت شي ښاغلی احمد جان نعیم د امیر روغتیا مسلکي مونږ بحث کوي سره کور دی سلامت ډېر من ګرانو لیدونکو ستاسو ملتیا نه مننه کوم بحث مو پاتوره سي تر بیا ملامل شي